زما د چرګانو بچو پته شته تاسو ما دواړه دلته سله کینولي چې د ټپوسانو نه به ځان ساتئ او د ګیدړانو نه به هم ځان ساتئ. کله کله سړي سره چوخ ګیدړ ناست دي او بنده ته پته وي. څه تا ما ته ګیدړ وی بلا دې سمه ښځه وکړه. نه نو ما تا ته ګیدړ ویلي دي. ما ویلي تا چې ویل دا پاک را سره ګیدړ ناست دي. تا وګوره تا دا ستا خبره ده چا چې خپلو کې جګړه ونه کوي. انګر مونږ کله جګړه کړې ده. مونږ چې خپلو کې تو مې مې ونه کوم کنه نو زموږ گزاره نه کیږي. ما ته پته ده اوس را وخت راغو بچو چې زه تاسو دواړو له واده وکړم. نه نو په موږ د آزاد ژوند پرزو نه شي. انکل که ستا ډېر شوق کېږي که نه واده له نو ځان ته واده وکړه. ستا پاتې عمر عمر شپاړس کاله دی. اوس یې خوم اوس دیم څلور کاله زیات وې. خو خیر څلور کاله پس به د شپاړس شم. Already, mom got like choose Nirole. Bas, gappal. Bacho zama pa nazar ki o seet de. Dhoz mune di. Da arabun malik de. Pa ma ta pata da bachi. Che ma le inkar nishi kawal. Os taso hai. Che staso sofa. Daddy, خبر ادا ده کنه چې مونږ په خپل خوخه ودونه کوو. ګورو مونږ اول جنکای به ګورو خپل انډرسټینډینګ به پیدا کوو چې آیا هغه مونږ سره وخت کې رول نه شي وکنا. بچی هر څه ډیر تیر دي او بیا دوه چې در سره یې نو خزه به اول وخت نه تیر شي. انکل هر ضرورت خو په دولت راستی شي خو مینه محبت خو په دولت نه شي راستی. اول د مینې محبت لپاره دولت ضرورت نه لري. نو همدغه خبره ده ډېری. نو ما دې کنه چې کالا کړي خیر وي کنه مونږ دا غواړو کنه چې مونږ سره د خلک بې دولت مینه وکړي او ان شاء الله تعالی کالا کړي خیر وي کنه ډېری دا به مونږ ثابتو. بالکل ټیک ده. او که ثابتم نه کا نو بیا به زما په خوخه ودونه کوئ. مونږ دواړو ته منظوره ده. زما لونی او زما اوریری تاسو دواړه ما دې لپاره راغوتي چې ستاسو د دواړو تعلیم د خیر سره مکمل شي. جی ډیډی. نو زه دا غواړم چې ستاسو د دواړو د خیر سره د دې کور نه ښه په یو په عزت کې ټولې لاړې. بالکل ډیډی. ولې نه اورېدلې دې چې لور خور د پردي کور امانت دي. یو ورځ به د دې کور راځو. خو دسو خو دا ډېری چې موږ په خپل مرزي ودونه کوو. اول به انډرستانډینګ جوړو بیا به ګورو چې هغه زموږ قابل دی او کنه. دا دې نه پس په ودونه کوو. اوکې اوکې ما دې سین کار نشته. ودونه خو به تاسو کوئ. زه نه بیا زه دا غواړم چې تاسو ځان له ملګري په خپله وګورئ. سبا به بیا وایي چې دا پلار راته څنګه خاوندان کتلي. اوکې ډېر نازم سپیشل وکړه ده. ستا دا فیصله زما خوښه شوه. اسې ما وی بار ته نزم چکر وا دا خو ډېر زبردست خبر وکړه. زما وزه تنګ شې دا چې چې لاړ شي لکه لو فریب وکړه شي چې ډېر موږ له بار څخه ارمان دامی ارمان دی کنا مون سو خوخ دی تو نتا ما تا ول دو ای کنا چه تا کی دخواخوالی سشی ای بی ها کوالیتی در کسا دا زمستا پشان سڑی ما بس تا رنگ لپ سپین دی زلپ توری ما اخپل زان پی جندل اینا دیگه پا خودی ادبار پی سم نولی اختاری تو بدا پریلا پریلا اللہ دیو پی اللہ دیو پی چه مون سو خوخ دی کنا دا سی کار کو چې مونږ په چا دا نه ځای راو کنه چې مونږ
مالدار یو مونږ به دا وي مونږ غریبان یو نو په غریبۍ که چا خوښ کړو نه نو پوه شه چې دې خلکو بیا مونږ خوښ یو مونږ سره مینه کوي مونږ سره به خوشحاله هم وي بالکل بالکل دا نو داسې جنکۍ یې خدای په مونږ باندې کېږي چې رب العالمین ثم آمین نو بیبی سوکو بس زلبا پس خوشاله بیبی شکر دے ز پستر گو باند لوندے ما او دے پگوگونو کول دے س ت پستر گوندے او دا پگوگونو کول دے تو کونی نہ میرا بانی ما سار وقتی او چروٹے کھوڑ لے دا او چروٹے دا ولی دا واس کو بالکل دے ترور دے ترور نو سوکو بیروزگاری را سوک روزگار نرا کئی نو بد خوچ سمی لو چی اغا خرونو ستانم سدی میرا بانی خیر دیوی زد خیرا زد بیتی پتا دیوی تشپا نامای غوگو نشتا مطلب می داده لوش فکری شتا پردی پا که ده غریبه وی هوا شدو دی اسمان اسمان کامیرمن ده تسو یا دست که سیما اصل کی خبر ادا کی دی ما بابا ما غید نہ لاری سے کی دور پسی نظر میں نہیں کی ماویل کے چیلے چاتڑ لے لے پچیم کری تے تو سکلی وڑی دے دا چیلی بوئی تے راتو نہ تکھ ملے داڑوں دے دل تے سن را ورسو دیدی داڑی دے پھڑے خستہ زوان دے لارا کی لارا وانو سن پوس وزی دو نظر سر میں کور ترا وستو ماوی جی ثواب دوشی خبر نشی ما یک ما شه دی دل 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 علی مزو انکل خیر دی معافی کا دی پستر گرون دی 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 پا ہو گکور دی تا سلون دی زرمیت ما یادی ها او تا یادون ارمان شاہی دا استا سلون دی وی او خیر خیریت دی کسنگے دی ہو بی کی گون دی او او گون کو دیر گران دی کنا نن سبا غریب دوا سبار دی پس مکہ بسمونی اگر مکمل پچا پو دے وگون دے سال نا پال کبار کے پلس روپے نے گولی دی اور وگون ہم دے بیزو دی خو جیڈی اصل کی خبر دادا چی دے بی روزگار دی بیر فری بانان دی سما پیزن خپا شو کم مخ پل کور کرا بستا میں کور کو خزم سرا سم نوکر نیشتا زدن تو بس ٹک ٹک کئی لگری را روٹے با متور کو اور تنخواہ کم تاسو گوارے نو سلگ دیر تنخواہ بم خیر دے ورکو دکور کار درزی ولی نرازی پستر گلوم دی ما خود زلستر گی خمشتا کانا خو صفا خبر دا تکو ما چی مون با نرائی خو چکن خواہ ما خواہ پرو سر با بریانیم مایان دی پکی ایر کرد
لوری دا خو چې دا غریبانان دي تا خو راپسې سم شیطان راوس کړ ډېرې ټوکې درسره کوي تا دواړه ډېر ټوکمار دي تاسو داسې کار وکړي چې راځي ما سره زه تاسو ستاسو کوټه وښیم هلته به تاسو اوسېږي دادی دا سوشو ولی سوشو تو گورا رانا سے دونوں نو کرانو ساتن اغم یو رندے او بلکون دے نو بیا اسے نما دا نو کرانو باسی ولوری تسن اغم کی زنتا چل خیما دا سیو کا کنا چی کلا که دارون ساخلے پخلے کئی کنا نو پکٹوے کی وہ تار چکے زیادا چھو دا چینی بیزایا تو یوا دا غسی با بدنام شو دنو کرانو باسی خبره دې ټکو کلا او زه راته نو کارم د کور نو کاران ته خو دې کې زه چرته خیر غواړی دلته څه کوي تو ګور وته وسو Εσέω, εσέ. Βρήκε το λιστέκα. Δαζί, μαχα. Χαχαχα. Μα φύγωρα, μα... Δαζέ και να πούδε λάν δι με δάν σαφάρι. Χαπάνε τσι. Ω, δε τσέω, δα τσέω, έχω δε μίγα δεν τερώρα. Δάσενγα. Νου μάχω, δε βέλιο, κανά και ζρε στέργο που μιστέκα. Ραμά τσι, μα αφού καρνά. Βρήκε στάω, κανά. Α, όλοι. Ma vei că britul chemate tăi că deci nărai ce vale jolie că ma și de britul ne zâr stați au că briti nici că na ce pașamdari ce vale jolie că ma da să vă pasci pascai de măco ce vrea lui chemate la aha da să fi ce e la ha pase دیکھ ہو چھے نشتا آئی خیٹو پہلے دے بیتر شکا چھے چھے دے بسر کو نہیں دیکھی دیا تکتا نیس خبری کوا دستا سیب دے سیب سر سو دست خبری کی ما خود عمر خیٹو نے چرتم نو لی لگے دا خیٹا دا او کشاکا ہے بستے مرا دا خلا دے بن کا فضول خبری مکو چستا زڑی بھی نو تے کوا تو ما تا دوائے دے ترون دے او کشیطان نا زرون دے ما شیطان بتے د پکا پکا کوم او دا منګر پلار دې پکا پکا کوي نو دا خیر دی ها ویم پرېږده لوري دا ورځه وو لوندا او کونه دا ورځه دې خو زموږ په کوم چې یاد جوړ کړي زم چې دې کو نه پکو ما نو ترې نه دې سم کوم نه لوري ته نو کړه نه ما خو کا د دې د ارګتونو خو ما ته خوند راغی پرېږده چې وی سکه لوندا زېما کړیا مالم ځان کو سم کړه زېما سچې دی وکړو دا چلې زما په خړې چې نه دي هغه مې په ولا کې اوس کړي خاخ دا سکه دو چې سیمه به پوي کړي کنه اوس په تزې او ما غرم پکې زه ورغرم ته غم مزازا او خبر خبر کوم ته ختم وړه ځان به مکمل کوڼ کې کوڼ کوڼ اېدا وړه کوڼ ځا تاسو وی ځکه نو ورې دې ټول مزور دي چې د دوی نه غلطي نه کیږي نو څه چا نه کوي السلام علیکم وعلیکم سلام عثمانه څنګه یې میرا باجی میرا باجی نه راځي سر ډېډی نه ته وایي چې څنګه او واو نن شپه نه سم تاریخ دی انکل خدای ته پاتره چې په وګونو کوړ دی او بیا هم نه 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 زلا واده نه کوم پته نشته چې ته زما په خېګه مو کنه دا څه ته بوتي وې اګدا چې ستا په خېګه نو دې کې زما څه قصور دی
غلی کینا تلا ندی جو غنی خ کچن تور شو سبا خکا خدا نہ تو چ سبا پخی رانا سے یرا لوری دیر ویلا سے پاس دو خاندن عثمانا تی پر اوغا تے نگے ویشے ام دا ہو نہ تو ونگنا چ زلا وادن دا خبر پی دا تراسا ماسا Nina, did you see? She does this a pocket, can I? They have a book of paper pocket. A holiday. Oh, they have a pocket. A book of paper collection of pocket. A picture, did you? What do you read? نو مالا دا جامو منزلو چل نازی کنا جامی دا تنیا دوما اٹی پر ناوالا او بکس پینکا نو دا سوایا کنا او دبا شم او دبا شم دا سری دا خو بیخی پاتا پولی زبا چی بی بیجی تاول چا قرآن دارو یہ ڈیڈی خونو اوہ لوری ریلیکس ریلیکس بی بی جی خورانه لارو ماما ته چې دې پر سپینکا ما غراته لی چې دې ته دې ته زه به اوته شم دا ما څنګه سړی دی خلک ورته یو خبره کوي او دې به بل څه وایي ښه تم ته راځه ما سره لورې لورې غوسه مه کوه خیر دی غریب په غوږونو ګوډ دی پوره خبره مې نه اورېدلې په خبره به نه پوه شوې خیر دی ډېری نن ورته یاد غوږونه بندو او یا به کور چې کوم راځه اسه ما سره Рантул пагалян за мапа корпе айлевати. Ос, баки, лелу бахван кай. Пагаля, ад, пока тушмана рарвана да зан кулка, зан кулка. Джар джа лалия, мальваши лалия. Замай нали мача дару вайли дина. Амал ди вечи рама инша, джар джа лалия. مربچی لالیا اترا دوے چ زڑ گئے صبر کا مے اے بس کرے دی تے زما خبر نہ لے ڑوندا ہا اول نند دے کونا کستے کونا توایا دغان پولیس را پاسے را ہو اے تے پیڑ بن کا اے کونا وعلیکم السلام تے دی مینا خبر بنے نہ من نہیں جی زچے رس کو دلا ورکړه زه دې تاسو ولا تاسو جواب ورکړئ نو چې هغه چا نسکی کنه نو ولې به په زور چا اسکی ته خو غلې ودرې کا چې کله دا سوال ته جواب راکې نو خو چوس مطلب دا چې څو نه نوري نو زه په دې خو جواب در کوم کنه ته څه کارو کې هم لا څه وینې سره ته کې پاره کې څه کې ته پرس نه کړه نو نور دې سینګ نه سپینې کې ها دا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا زما لولا شکیلا او لوری دا دې نه کا خمران دې نو جمع ها سمه بچی تاسو انکل دا دوه سره نو کران دي یو ورته وبل کول دي لار کې راته ملاو شو غریبانان دي زما په زړه په بشو باندې تکور تر راوستل مې چې نو سره بدلتا کار مارتي خواخو زمون نی کنو خطل دمره تنکڑی یو دمره تنکڑی در زمان ویچ باری باسو او لندو کنو دا زمان ملمده نور جمال خان خیلی جو کنسینگ ملمان بچی دی خیلی اپا نشی سنده خیلی بخیوی ما چی دی خیلی دا لاسونو خوری دا دینه که دا منگک خپی تسنگه ما تیرا کرے نشتا گنی کرایا میں نے درکڑی ہوا سب کا بانیر کرے خریدو اس درکڑی
چې مشرانو سره خلک څنګه خبرې کوي او دا کباړي نه دی سیټ دی سیټ ستا پلار ته کباړي وایي میلمه ته نه وایي ای ګوڼه تاته زما د پلار کباړي ښکاري دې نه اوري زه ته یم دې پلار ته دې وګوره کباړي دا دی د کباړ بوی تې ځي ته بیا جوړ بس کباړ راغونډې او چرکې بوره خلي شی مړو څومره صبر مې درته وکړو زه یم اوس بغلی شی اوس بغلی شی اوس بغلی شی خو تاسو خوړو په سړیتوب پوهېږې نه دا دومره نېږېږي ولې اوس به در باندې دا خوله ووهم راځه ما زه چې ځو کې راځه چې په کومه ځو هلته به یې موږې خخ کړي تاسې دا څنګه نو کارانم ساتلې کی څنګه دا غسی لوري اوس به په خپل د کور وباسي دایجی یو ورځ خو دا وینډه د کوم ګوټې نه روانه کړه ولې سی پوه شو ما خو لوري یو کوندې او بلډوند هیڅ د کار نه دی زمونږ خیر دې دایجی مو ګوټې له کور ته روانه کړم تور څه خبرې ته لوکه تنخوا خو اخلي کنه زه لوري چې ته وی نو زه به یو ورځ بنګلې ته ورشم وسره به خبره وکړم نه ما خو خبره اوري دا بس دا کونه کوي کا څه درته زما ته خبره اورا نو بس ته ته څوک نه اوهو زما خبره اورا اوهو مړ بس روټه به کور کیو خرو کرا سره را باندې په دې بازار کې روټه خره کښې نه لوندا روټه درو نه خوري زما خل وال به تو خوري وال نو بس تک ته پولا او چر به خرو په دا به چا خپل کور کې په دې مړ نه تا سره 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 السلام علیکم برورا دی بازار نه کومه لار ته لیدا د کنزل کیا ته کرتے چا کنزل دا کنزل ته سی کو ها بچتی کنزل سی کو چا ته کنزل مکه دا خوښه کړه خدای په تدا لوندا او ما دې کار نه کوي لوندا ها ها دا دا ولي کولا هغه او تاسو دې دوه چې زو ها هو دا هو تاسو دې ته په سپه په خبره پوه شو دا دا نو تو کلی و تو کلی نه تو کلی و تر او دا کا څنګه دې کې کوي دې کوي او دا دا دې چې زو ازه یې راځه تاسو Vale, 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 vale,
نو اخیر تاسو د غفور کور لا په دې روپ کې تلی سلا یو روند او بل کور نو دلته خو ډېری تاسو پوهېږئ نه که نه اصل کې تاسو مې څه پرده که نه دغه جنکۍ زمونږ خوښې شوې وي که نه نو موږ مې چې لږ معلومات وکړو چې آیا دا جنکۍ څنګه دي څنګه نه دي موږ سره وخت تېرولی شي نه شي تېرولی خاندان یې څه دی دې دپاره مونږ داسې کار کړی دی انکل اول خو مونږ وکړل چې دا جنکۍ ډېرې زیاتې ښې دي د غریبانانو دپاره د دې په زړه کې ډېر زیات ترس دی خو نو خو څه خو دا که نه چې اوس به د خیره زه یوازې په بل روپ کې ورځمه که الله کړي خیر یې که نه ګورو چې څه کېږي بالکل خیر بچې دا ستاسو د ژوند خبره ده سم چې خوښوئ ارمانه زه درسه نه ځم نه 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 هر څه به تباه او برباد کوي زه یوازې ښه یم زه بیا هم ځان بدلولی را بدلولی چې موقتا ځان بدل کړو که نه او ما هغه توتي به ښکاري څه زه تا د توتي ښکارم هغه توتي راته ښکاري کوم چې پیشو د چنغړک نه نیسي په خبره ولې نه پوهېږي انکل ته یې پوه کړه و د انکل بدمل او راره کوڼه کوڼه خبره دا ده یاره ډېډي یو خبره ته کوم تاسو په خدای دوبار وکړئ که نه د کوڼه دا اکټنګ یې داسې وکړو هلته داسې وکړو چې حق پې تمام بس ته یې که نه اوس کو رضا شه که نه اوس خو مې تعریف وکړو که نه مړه مړه داسې که دا لاس کې سلام ګوره مشره مونږ خیراتي پیسې د زیارت پوره ورځ ورکوو سا بیا راشه منګک صاحب زما نوم منګک نه راڼا صاحب دی مونږ کره یو منګک ګرځېدو ټول تا ته تللی وو غلی شه مشر سړی چې نو اوس به مې بېزته لېږلی وې پرېږده مړه داسې کار اوسو کوي لکه دا ته چې کړې ولې ما څه کړې دي زما یو زوی وو او یو مې ورانو تاسو سره جوړته نه کرارو یو ړوند او یو ګوړ وو په غوږونو کوړو کوړو تاسو ترې پنځه لکه روپۍ اخېستې دي دا څه به خوښ کړې لګې شکلې شکلې لولې لازو راشې دېخوا راشې شکلې ماما ولې ګېړې سم شو څنګه یې ته منګک لوڼو ډېډي دا دې څه په پاس کې او دې دلته راغلی څه لرې دې وایي چې دلته زما بچي راغلي وو او تاسو دې له پنځه لکه روپۍ اخېستې دي د ودونو لپاره څه څه دا هغوی خو د روډې درک نه لګېدو د هغوی سره پنځه لکه روپۍ درکه مې راغلې او دا بیا مونږ دومره خوښ یو چې لې بله به د ړندو کڼو نه پیسې اخلو او هغوی سره به ودونه کوو ها د روټۍ درک نه لګېدو واورئ پیسې درلګوله پس نه غواړم تاسو ورسره ټیک زما بچو سره ودونه کوئ ګینه راپورټ در باندې لیکم د ښار دې ټوله به زه جنجه راولم سوینه زه د ارمان پلار او دغه کوره تریم ولې ها ګیره د وګړو ګیره دا زکام والا نه تا پته ولا ګیره تا ارمانی ته دا غفلانی زه به شکلې دې ته ټول الویم پیسې در کومه خدای ته وګوره ما تر حالو نه مي خبر نه نه ما له پیسې مره کوم ما سره به واده کړم وادر بالکل ولی نه خام خواب سر تو مواد خا و همی بگو ریز و به خاطر او که هدونه نه خا خوشی
سلام کړی وکړه او ما قسم ورته وی او بس یو کار رانه غلط نو شیطان نه هم غلط کارونه کی کنه اخر دا شیطان ویل ست دی دا د ټی وی غونتی داخله دینه د مړه بند کڅړیا د مخنه په خپل دا ګیره او خوې دا او غمینا سره غنو کرے هغه ولیدم زا غر بس مگر کیگا ما هم داسې کارو کو کنه چې دا غیر خبره مې منل هغه هغه را ته خبرو کې ما سره به واده کې حل نه ویم او که واده نه کې نو ټیک وته حل وې مې هل بس واده سره کوم بس خیر دې سره ورا کوم خو چې فلل ال ورته نو یو ست جنگ تیارې کو د خیره بالکل ته جنگ تیارې کو دا څه وی لوري زریشتیا و ما پلاریو لوی لوی ګیره او پلار بالکل زیته تلو سلط تلو ته پویا نشوی پلار یو د زوی پرنګو خلوې نوې ګریوا نه نو سی وی چې دوړ و په جنگ راځو داجی پلار یې رانا سیپتوی چې تا زما زامنو نه پینځله کړو په غوښتي دي او د دې پینځله کړو په بدل کې وته خپل لوریان زما زامنو لورګي نه ته د خدای دا د پیډي غونټې برې توه نو له بیزه دړندو د قانونې پیسې غستی ډیر بدی کړی دي داجی زمون غو ټیل قران نه خو دې ځل له موته زه خپل نه ما چې څنګه دې ناراضي زه ګوري بس کدی ولې نه بیا ورته وای ها نلوري تاسې خبرې مه کوه زه به دې غریبانان لپاره پولیس ته وایم ټیک ده پولیس به زما په وینا دې بوځي نلوري بدنامي به زمونږ وشي نو چو دغه غریبانه یو نو او په سره ته جنګ یې زموږ پوتاش چې کله راغو بیا به دی ته څه پلس دې یو خو ما ته ته لري چې دا دغه ټول ډېر بشامل دا وګوره کنه اخر چنجه زموږ دروازه ته راوست راځه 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 را
زو کنا ولی سره نو خود پلار په مخ کې به ګورې مونږه یعنی مطلب دا چې زبا لوندی مو ده بکوړي خاصه تیک تا زتیک دا سوي سوي مله سوي سوي و دې نه لیدې سو زو کنا راځه چې زو پاتم شه دې بس ته بس مدا بس مکه وای زې بس دې کنا راځي راځي دادی مېرمانه میرا واستو راځي کې دا د سندا موګه د تم راغله دي پلار مې دي زګه دې پلار ما خو دا خټو نه جوړ کړي دادی ته ته په خبرو مخ خبر کېده دا ته خبرې دي دا چې سم چې روټې باندې تاسو ها ها ځا واشه کېنه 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 ڈرامہ بازی شروع کرے دا بس کئی مڑو بغیر بالکل اللہ کامیاب دخلا داسی روپئے سے پال مارے ایک دم بازار
زج توانو بل کال لما در پس جنج راولم خا جنج نستا سر خان دا ما تا پتا دا چه زستا دیر خواخی اگر وانو سر بخواست بند کئی اوی کنا زم او پیزار دل رونا او بخوا پانش کئی فودری نو تنور کم سے رہے تنور اے بے تنور سے لاتے ہوشتے ہاں اب لوڑا مانگا ہلو اے ہاں اور کیسا بلے ڈبا ہوا ہے ہاں گانے ڈبا گانے نن سبا کوڑندو له سو کار روزگار هم نه ورکئ بس تا جی نور درته څه نشم ویلی خو ته ورته ووایه که نه زه لورې چې ته وی نو زه به ورته ووایم منګا څه دي د منګکانو مشره او کوڼار یې څه کو غوږونه یې خوږېده کټکې پروت دی ولې غوږونه ولا بدلی څه نه نه اصل کې رښتیا شکیلې لورې تسری ټوله مېرمن نه کا خو ما سره دروازه دې پوری نه شي ښه دغه دې کې کما نوکر دې ما څه خوند دي نیم زمړ ما کې نه رکی با ګل نه دوی ښه خوند دې نو باسه ما او زه ما سره شته شکلې شکلې ته خلې ځای لا بلدا راځه راځه زه خو دا څنګه زه دې لا راځه ما ته مالا بس د سپیلا کېره سمره چې پر اچھا کے ساتھ دومره وکړه گئی نی په بی عزتی سے کاشتا نی په خبر سے کاشتا دې خبر نه څنګه انسان دی Separado!
ډاکټر ته یې بوځو. وای نه لورې، دومره کمزور هم نه یم. وای خیر خی طبیعت خلی ٹھیک ٹھاک
ولی ما پټی کړی دې سان ولی ویر رقم دې کم دی خیر رانا سے غلطی ہوش و معافی غواڑم پیسے دے چرتا ہی کھی دی دولا کر روپائی رہو باسا گورا جی تاو تزا یو خبر کن دار آران سے ہم ندے دار آران دے دے دا دا منگا کانو چیرمین دے چیرمین دے پا خبر اقل دے نا جو خلند ما تا خو ما تا خو نخ کاری کنا زد ما پا مخ کی پالمانے کے پیسے والی اگدلی اور چابی مالا والی راکولا جو خلند دے رانا سے دا مخ کی دے پیسے والی خوستے او چابی دے دل والی ورکولا دا سکا کنا چی داشا دا خو دے خو اولون دے کنا دا خو نظر ندگی نو دا نستر کے خمشتے کنا زبا عرصا پوئی کنا ما تا عرصا پتا دا آو ویم چی چخنی و سر بی خوا چر بغیر چخنی نو خوان نکی دا دے سو دا ملگره دے سوئی دا دا وگون ایکسپائر دی کار نکی ایسا چو سای با زاتا په غوږ کې خبره کومه ته دې داسې کار وکړه ته دې دا غوږ لګرا دی خو کار زاتا په کې خبره کوم را دی خو غوږ لګرا دی خو سکه غوږ دې نه خو کو مړه نو تم سم دې ان جو مولې د خدای بدبخت غوږونه نه استمې سموسی دې ورو ته وړاندې وړاندې کې خو یو طرف ته ودرې کنه چې چوت څه چرته او غوږ را دی خو دا دی خبره ٹھیک شو ٹھیک شو تاسو خپلو کې سلاو کوي او رقم پیدا کوي او که رقم پیدا نه کړو بیا به ټول تاڼې ته بوځم تاسو مخه دې ښه په مخه دې ښه یې کوخه الله دې وبخښه عظیمه سمرا روندا کم دې چې دغه ټولا راځه په پیل دې خبر سره واده کې
بل څنګه چې دی زما ډېر زیات خوښ دی چې واده کوې نو کوه که نه مونږ دې ولې دومره په سسپنس کې اچول یو مونږ چې څه خاص خبره وایي زمري لومدا زه یې چویم تا به بیا راشه او ما دا خبرې دپاره تاسو راغوښتئ که نه چې لوند یم خو غل نه یم دوی سره مونږ نوکران یو که نه دوی د بله بانه لاس راتله نه بس دا کار یو کړو چې بس د دې غلا دعوه یې په مونږ وکړه چې دا پیسې دي پټې کړې دي هسې چې تاسو په خپله سوچ وکړئ که نه یسې جوړ شوی وه چې دوی ولې دا چابي ولې راکولې ده زه خو لوند یم زما خو نظر نه لري یسې جوړ شوی وه زه کوڼ یم خو خدای شته چې دا خبره مې واورېده ګوره که نه یسې جوړ شوی دا پیسې دوی په خپله پټې کړې دي او چېرته یې ایښودې دي او دوی به دا پیسې خامخا راوباسي شپه راروانه ده ادوار مې نه شي خو زه دا یېرېږم که نه چې دا پیسې چېرته بل څوک یې ونیسي او خو یې مشي بل څوک یې ونیسي زه خو یې په دې کور کې وته چېرته پټ شو چېرته پټ شو دې خوا را ده کوم خوا را دې خوا را ده دې خوا را ده شکیلې لوري جی جی شپه را روانه ده هسې نه چېرته د شپې غلا نه شي دوی نه ویني زه خو یم هغه پیسې به دا ودې لرې کړو چېرته بل ځای کې کېږي سیټې صدر تا ویم نو او وی اړوند او کړه جی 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 د نن نه پس د سره دی خاص څه ته یو کړه حجی ما تا وای ما تا دې یو بخ پوښ یو کنه پوښ سم جی وای خپل پیسې دي پوښ سم جی ولا د په ما اوس ولا به د نور کولې خو چې واست ورکې زو ور دي چې په مخه دې فجا وعليكم السلام لار لار زی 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 یم په خپل مغلی او لور دې مغلله او دا دا نه زول نه دا مغلله څه پس منګي زما پلار دی که نه هغه ما ته شرط ښودلی چې لومبی به ما له واده کوې بیا به ځان له واده کوې زه څه نه راغلی یم
ستا په مخ کې زما پلار ویلي نه و سي ویلي و پلار د څه ویلي د نادو د رشتې خبره د رشتې خبره کړې وا چې ما نه وغواړه چې ته زما پلار دپاره د نادو رشته وغواړه نو له نادو هغه کوم ځای لیدلی دا نو بس خوب کې مې چېرته لیدلی وه نو بس خوښه شوې ده که نه نو خیر دی مړی هېڅ دنیا نور نه یې غواړه ولې دا غواړه که زما پلار دپاره څه څه بالکل ما سره دا واده په لوس کړو خو سره نه په بهنه باندې ځان خلاصوي راته وایي چې زما د پلار نازو خوښه ده او زما د پلار د رشتې لپاره نازو سره خبره وکړه الې به زه واده کوم څه څه زه به اوس د دې کومه پلار سره واده کوم نه نه بي تاسو پوه نه شوې ته به دې خوښه خبره ته کوم ټیک دا ټیک دا ورته وایه چې نازو رضا شوه خو پلار سره به یې لیدل کوم ښه ده بی بی جی السلام علیکم وعلیکم السلام اسی عثمانه دا ډېډي به زموږ باره کې څه سوچ کوي وایي به چې دا زما څنګه بچی دي زما ډو تپوس نه کوي نہ ہتے سار ٹیلی فون کڑے ہو ماور دے مون بالکل ٹک ٹاک نہ نو کھا نو سے سی ویلی سا خبر ہے سپورا رون چڑون چا سے چو دے ہاں نو بالکل کنا دا خبر استا بالکل زین سی ہاں بالکل ٹھیک ہے مکمل صحیح خبر اے رندو کڑو سکا وے دا لبلا سوک دے وے اسی چو اے میں سی چو بخیر بخیر سی گئی طبیعت خلی جی ٹھیک ٹاک خلی جی خوشالی تا سکو جی چتر کور نغلا شیو اگے پس ور کرے ہن غلم معلوم کو جرا معلوم معلومات کوم پته لګو نه معلومات ته مګو کنه معلومات به ته ځو کوم کنه خلد ته خیمه دا منګک سیب نه دی دغه رانا سی مکمل خلد مکمل به مو د شپې ته کوروزی کنه نو پته نه لګی چې سټم لکه سهار سهار وی چې دې دې کوټه راشي او بل خبر دی دا دا کنه تاسو دا سوچو کې کنه چې دا دومره جې دا دومره پیسې دا کم ځای نه راځي او خلد ورغم پیلا ورزپی ورزپ کو دبری تو نیسو مکمل کی تانی تو راځي راځي او خبره کو جمون گم در پسه در وګي راځي راځي روز تو مون گم در زو جی او مون گم در زو دا په مخه دی فدی دا الله دی مزه دې دو په تا زه ما سمچا لا کلا په برمان ټیل وانی کا کله دی لو په گرما کړه ها خیر دے خیر دے آواز کا ہوتا ڈیڑھ سو میں ورزش کی آخر دیر آ رہی خیمہ خواہ رانا اور ادلی میں دی جیش پی دو کور نو دی پا پردو کور نو ڈاکی اچھے ایسی چوسے دن دس سوال سٹک وے بلکل بلکل ایک نمبر غل دے دا منگا کھان غل دے غل دے بلکل غل غل دے گزارنے کی
د ماشومانو نه را تختولې دي نو نو چا یاله یاله مکو کوم کور را ډاکه شو لا غیر شرافه ته بار تا بولم غلطه اکرم بر غلطه منګک مې درله په مخه کړی دی سره د لوڼو نو دغه خبره وه که نه دلته څه کوې بس په انتظار ولاړ یو نو ما وختي هم پلار راته ټلیفون کړی و چې زما د کار دې څوک وو نو ما ورته وی چې د نازو رشته م ورلېږلې ده که نه ستا لپاره خو لا جواب مې در راغلی مبارک شه غاړه کېښوده داسې وې اوو خو هغې وې چې ما سره داسې وخت کښې ملاقات د هغه پلار وکړي لا ته دې ووایې چې څه ډېر مور سره ملاقات وکړي ارمانه دا زه سا اورم بس پلار ته دې په ټلیفون ووایه که نه چې راځه ښه ده زه درته ځم دا رشته وشوه پس مصیبت واړېدم اوس په دا پلار باندې کوم ځای نه را وړم ګوره پلار خو نه په کرۍ ملاوېږي او نه په کباړ کښې خرڅېږي بس د ځان نه به په خپله پلار جوړ کړې د ځان خو ته خو کوڼې خو پلار به دې ګورې کوڼ نه یې هغه خو ټیک ده خو زه یو بلې خبرې سوچ وړی کومې خبرې سوچ وړې چېرته دې نازو دا چلول نه جوړ کړی که چلول یې جوړ کړې مونږ ته به په خپله پته ولګي سما کر سو معمولی ساڑی نہ دے کیا بشی اس جو سے تک سوال پہ مشی آو کنا سارے جو سے نہ دے دی پنا کر تو گناہ کی جیل تو لڑ دشی دما بچو زرا غما شکر دے دی شکر دے چھڑا دی اگر سو کی لی نہیں دتا نا زغان نو ما نو ما تو بزر اصل کیا گا کم ہر بجے لا کا جے دو کنا نو گرفتار چھ زے شکر دے چھ گرفتار چھ چکیلی اگر غلی او پلار دے راغلو دا زما وی کنه چې سکه د له کوټه کې نیسم او را نه کوم درلا چې زما پلان درې کنه راتو باندې بس خو سره شو به ولا ور کړی کنه ځان به دې ای را خلاص کړی زنده نن سه ولا خبرې وکي تاسو مهرباني وکي او د دې ځای نه ځي او نو غلو سره او درې ځل به دې پکار بیا به خلک وي چې دا د غل نوکران دي مونږ به هم در سره بدنام شو دا مخول هم پناه کېږي دا مخول در مېلمانو ما دومره غوسې مه کوه د خل پلار لوري ګوزار دې څنګه وکړو اوس پته له در مه خوران کړم که وخواسې ویل د پلار کور دې نیسو ځه دماغ هم راته خراب کړو خو دې خبرې چې د سل ورځ پیدا شوي اړو په سړیتوب نه پوهېږي بې سړیتوبه ښه ده که نه لورې خو لورې دا راته وایه چې د عثمان پلار به کله راځي وې چې فون به ورته وکړمه نو نه نو روټۍ را نه راغواړو هېڅ حاجت نشته چې کله راشي نو بیا به ورسره لیدلو کې چې د نازو رشته وشي نو بیا به زما وادم وشي ډېره ښه خبره ده چې ته هم د خپل کور شو څه دا درته مینې وې او ما ورته وي چې ټیک ده ورته وایه چې زه د پلار سره واده کوم ستا مازغه خراب شوي ته اوس هیله بیله بوډا سره واده کړې چې درې سک دره کښې نه لګي اوهو ته خو ګازې خو پستا پوهیو ما مه پوهېوه زه په دې خبره باندې ستا نه یګرې کېږم اوهو ته خبره خو غوره که نه نه وره مه پرېږده مرې خبره خو غوره غوږ ګازې خبره ګوره ګوره
خوله کې سره ورستی ته کنا سکه تا دغل منګه خان کور دی راځه کوم فاروانی چې نګه په دغه دلته ناشې نو سټرینګ می توګه کنه زه خو پټه کوی ما کنه سړیا راځه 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 مړه په خپل ګډه ځان سنبال کوم ګټا سنبال کوم دا یا تاسو دې ګډا دا دی امیدوار دی کنه تا راغوخته نو ها نو دې کولا پلاته او دا ماشوم دی لکه دا ماشوم بچی دی اوس هم دا د فیلټر کې پر وسکل کینه السلام علیکم کینه کینه ستا سلام علیکم عثمان ګوري دې چپا ته سپیدیم عثمان نامه ده اوستا؟ اصل که پلارو زی پچو دا کس پیدا شیو نمور به زکا عثمان نامه ای خیده درسوی، پلارو زی سندو پیورش پیدا شیو منگک لودی، دا اللہ پا کارونو که دا بیتلی با تارونو دی گوتی موه بچه سمی با غچیل دا زدیک دا، زمان خوخ شوی خو عثمان زوی دیخ کارا میشو دا غدا گوگونو ری ریتر خرابو مصری لیتا لیلی را بشی زدی خوخ شوی په خدای چې سلول مړی خو زه پتا باندې کوم او پنځم په شک کې دی واده نه کړه سبار بل راځه خو دې نه وړاندې به دې د زمینې کاتو بیا ته ماسته خو هم ده راځه دا غنه مشکوله زه چې زه کوم فارا وانی لاسرا لاسرا او د کبارانو نام راوسته دي او کنه پکره یې کنه هی دای پاکه کونه سره پیسې دی نو زه خپل پلار په کبارانو خرڅ کو نو د کبارانو مو پکره یې راوسته لازم دی چې دې نه خسته انا کسې دې ځوان اغه رښتاو بنو دا او زه دا ویم کان چې زما بلوندې د کونه دې ده کنه دغه نکاح متا او هغه نه پاس د نازو او زما به نکاح دي که څنګه بچې بالکل بالکل خوشاله شو زه دکتا زه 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 د منلو خبره نه ده نو چې ما د توویل نو منی با زه ټیک ده ما ومنله څنګه چې ته هغه سی بکیږي زم ستا د دې خبرې نه لکه مزه اخلم نو ما ته اجازت دی بالکل بالکل ستا یې څارېدل اوس دلته خم نه دي ورځئ په مخه دې ښه نازو پذے میرا مین تجون مل کری نشی واخلی او زنه به خپل واده له خمه زدار جوړه جوړه کی باقی چې صفات شي هغه زنه د میک اپ سامان لري او مینا سوبر ته کالې کو زکه چې تا او ستا پلا زمو ډیر خدمت کړ او وای لا وای بیا سم دې شروع کړی دي بیا سم دنیا را نه شو بیا ما دنیا و را نه نه دا ته پلا څه شو دا ته پلا او دا نو شو
والو انا کمیټه لارې هغه ډېر چې پکې وي په زما پلار چې ساتي وطن خندلې دا سوي ورې دالي دالي وشو دا خو کوڼ دی ده څنګه ولیدو ما لیدلی ما خلک یې سګرټو لوګې ته ښکلو پروتو نازو لارې کوڼ دی خوش خبری ما دا فیصله وکړه چې زه ستاسو د دواړو ودونه وکړم چا سره زه خلون دی ما او ته کوڼ دی موږ سره څوک واده کوي زما لور شکیلا او نازو سره څه دا څه دی ډېری ته موږ سره دوه کې کوم خندره پورې کړي انکل دا پته شي چې څه ویلي اوس کې خو یې کنه خو زه بالکل ټیک خبره کوم دا یو لون دی او بل کوڼ دی دا زما خوښ شو تاسو دواړه به ډېر سره ودونه کوئ نه به شم ډېر تا سره به هېڅکله واده ونه کړم او زه به زخل وخورم ښه چې تاسو زما خبره نه منئ که نه نو زه به دا خپل ځای ودم نه دا کوي نه چې داسې ونه کړي چې اولاد د خپل پلار خبره نه مني نو به ځان نه من کوي اوس وایي چې تاسو ډېر سره ودونه کوئ او که نه بغیر تماشا بھی پسند کیا ہوا سب چلے گی جوڑی پاسمانوں میں جوڑی گی تو وہ لے جاڑی بد قسمت اور لوری ته غم مکوا زب عثمان له پخپله ورشو ورته مینت ز ریو کما نداجی تا د قسمت خبرې دي که زما په قسمت کې وي نو بشي عثمان زدا حیران ما چرانا سے زمون دڑندو کونو دپارا راضی سن نشو بغیر زمون د وینا نه وی تاسو به ودونه کوئ زما یو بل خیال دی ارمانا چې ته انکل ورته نیولې چې دا مې زوی دی او دا مې رایه دی یاره دې کې خو زه څه نشم ویلې نه که چېرې زما ډېری ورته ویلې م وې نو بیا به شکیلي او نازو ته پته نه وه خو زه دا واده په یو قیمت هم نشم کولی ستا مازغه خراب دي مړه ته لیونۍ شوې که نه به څوک په خپله راضي جدا دی ته څه ویلې دی ګوره زه د مینا خفګان ته نشم لیدی تا ونه کتل چې زما د پلار د مرګ یې واورېده نو څومره خفه لاړه او ارمانه دوکه ښه شی نه دی او بل د مینې هزار به مې وي یار و زما خوږ روریا ته خو ډېره ځینې مثالې تا خو ما نه مو ګټله ما نو اوس به څه کوو ته څه غواړې ګوره دا ډرامه موږ د خپل د ژوند جوړولو دپاره کړې وه چې موږ به داسې رښتې وګورو چې هغې موږ سره مینه کوي زموږ دولت سره نه تا ونه کتل چې دا شکیلا او دا نازو نه موږ سره مینه کوي او نه زموږ غریبۍ سره نه نو بیا داسې کار نه کوو چې ګلاب ماما کره لاړ شو ټیک ده خو تړون او زه کوم غلام ماما کور سره سکه اچا تا منډه هم ور دی کی سره وای دا فرمان عثمان وای دا وای تاسو خوشکا خوشکا کې دا
جاری ہو کہ زکام والی ہوں درگما سر دے ہاں تم لگا در غنا سے ہر وقت پہ موگی موگی تڑا لے شوی اور شنوری چائے والا پخی گا ہاں نہ نہ چائے نسکم دا چائے ورتا موایا کنا میں والا کر انا چائے اس کی دا خیٹو دے کولی کونا نہ نہ بسکٹ پر سر کھڑا با مڑا یو دا لوکی مریو بلے دا سر لاندی پراٹی لٹئی بسکٹ سچے سکڑک بمرا نو نخری دا تا ولی خسکا خسکا کیا دا ولی جالم ہاں سننے جالم وی ما خود پلار خکل کو دا گلاب خان خانا جی زا یوی خبر لراغلیم خدمت وایا سچلو شو چی دا دا پلار دا کمیٹر ٹرک والو خوا چی دا مچانو دا آگا ٹرک نخلاج دا سی مو آیا ارس جو سوار بس خبیما گلام اما بس زدن دا مینا دا دی کونا دا پارا غوارم سو؟ ولی زر سر گپ لگو مسا ستاو زما دا گپ شتا دا فرمیش دا کونا دی اغم پا میڈیوم بیو الانگی نترون دی او ندی کون دی ہاں بالکل بالکل انشاءاللہ غریبانان جو خو دا تر وڈی رزیا تا خوش آلے نوری ما دا تنوی چی جوڑی پاسبانونو کی جوڑی زم بارا کشا آخو گلام آمان دا دین دانا رانا سے با دا غا نون خبری نشی چی زرون نیمو دے کون گلی نبا خبری گی نبا خبری گی این تاما باس با دیره میره بانی گلام آمان زن پر دراما گوره خفا نشی خواه کنه لیکن کونا زنو زکر ناس بایو دلتا بردون دا اللہ رو خوش آلو زخا اللہ بخیر نازو زدا حیران ما چې سما ډېری ته کولا او زړوندا څنګه ورکو سما ما زه خراب دي زه مو سره کول او غټ اے پکې دا چې غریب دي زه خو سره واده نکو دا زه زمام دي کینا خراب ندی خراب جی پاگل خانے سے چی سبای بوزی کنا نو سی بوزی او تو عمر دا پارا دیل تاوی داغو اوس ماسا کار نکوی تو سو گورا کنا زمان گو ساسو جوشتا جو ساگا مکتا سو ندر کن تڑون دی او دا بلکون دی اغم خیر دی خچو مالدار اقوی کنا نا شکنی بی بی کفر اسکا کرا کمونگ لاندم وی او کانم وی او مالدار وی نو بیا بمرا سر ودون کول بلکل کولی نازو آواو دولت خود اولاد کنا خوزر سر واده نکوم زمان کلا پلار دی راتا منت زاری مو کی کنا نکوم در سر واده زکر چه زو غریب ما اولون دکی افرین اوز تر نخوشالشو اوزه کونیم مینا سرم واده دی کور میم نشتا دی کورم خود تاسو مینا کر خام خوا واده لاری شه خا؟ مبارک شا کون دمشی؟ رازار مانه چی زو؟ رازار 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 یا برسو سکرز او یا نا او دادو سیمی آئی ہائی ہائی وی اے من تا دیر اپ سوستے دیر اپ بات گوڑے گوڑا گی وا دکھو مینا تایلے بیدا اخر من سر وا دکھو چی کوری منشتا بیدیانو دولت تخزی پا کسمت کیوی او کو خدای را کئی کانا نو ستاسو نه به ښه بنګله راکوي خو که نه راکوي او قسمت کې مې نه وي زما په خپل قسمت باندې شکر او صبر دی ګوډه ګوډه وه دا به دې خوږېږي ښه زما پلار جا
جن جن انت بين ما جسر سوفي راتي بين باجو والا باس راغلي نن سبا ودو نكم اسكار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ورپسې بس کلی خو اثر نه باندې کړې او بل خبره دا
چې ما دا فیصله کړې ده چې دغه ټول عمر واده نه کوم. زما ډېره زیاته خوښوي شکیلې بیبي، ډېره زیاته، خو زما په معیار پوره ونه ختې. نو خفه نه شي، د قسمت خبرې دي. نو مونږ ته اجازت دی کوڼا ولې ړوندا دا ړوندا دې چاته وي؟ تا ته مې وایي که نه ولې شوی براو نو بیا ووایه واده دې مبارک. وایم ستا دې مبارک شي روریا، ستا دې مبارک شي. راځئ ځئ، سلام علیکم. راځئ.